السلام علیکم زفیدہ مروت پدی وقت نن نار محمد خان غزنی خیل چ موجود یا تاسو ته چرنګ پته دا پنجر وجه مخ چ مړه کومه ویډیو جوړ کړي وا په بوټو ماندې هغه بوټی چ کوم وسلی وو او دې ماندې په زراو کنال مزکه خراب کړي وا هغه مزکه نن بیا ها هغه ماشاءالله دی ایس ڈی ایف او صاحب په ایغه ویډیو ذریعہ ماندې ایکشن واخیسته ایس ڈی ایف او صاحب خلې نه دا وینا دا چې دا کوم مطلب دی اوبو نظام نو آ ټیکټر خراب وو چونکہ ټیکټر چې جوړ کړ نن هغه ټیکټر دادی پمځکو چې چلیږي نن چې کوم بوټی وچلی وو نور بوټی وو لګول ماشرا ټولم ځکه مکمل کړه ډیر خوشلی خوشلی بوټی وو لګول او دې په باره چې بچی دا کوم تاسو ما سره په سکرین ذریعہ باندې دا بوټو ولګور مزوران ها لګیا دی بوټی کری او چې کوم بوټی روغ وي ایغه ته اوبو نظام ماشاءالله آ سسٹم یې صحیح کړ او ټیکټر لګیا دی مزوران لګیا دی په دې ولې سره ما سره دی دول بابو صاحب موجود دا او نور مزوران موجود ایغه سره به خبرې کو چې مطلب دا تاسو نو ولی مسټیکس لا او دې په باره چې بد سره زه خبرې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شاہ بابو صاحب چھ دکما مخشی مولا یو ویڈیو جوڑا کڑے وکنا عوامو بار بار شکایت کو چھ دا بوٹی وچلل او پزراو کرنال مانے بزکر تا خراب پکڑا غیر آباد اصلا تا دے اولے سرا دی عوامو تا چھ پیغام وارکے خاص کر دی افسران زدہ ورتا وائیں چھ دلتا مولا پا دی محکمے پا تروبانے مکس جنگلات لگونو قانون طریقے کار دے چھ دے چھ بکی کر لگیری غاز با لگیری یوکلپٹس پا لگیری شیشم بلگی نو دل تمورا کی کر پا زمیندار پا ڈیمانڈ بانے لر زیاد بلگاو کی کر فراس لو وجنا لر اگه دے فیلے ور دا فیلے ور نا دے خو متاثر دا نو دے تمورا واترنگ شوری دا او دے چھ فیلے ور مورا پا یوکلپٹس بانے وست شوری کا بس تاسو با تقریباً دا بوٹی چور بوٹی کرلی مورا دل تا تقریباً محمد غزنی خیچ 25 سیکٹیر کار کرد 25,000 بوٹی مورا لگولی دی و چونکہ مورا ایکسٹرا دے پراجیکٹ ٹارگیٹ بڑا کونے پر 30 سیکٹیر ایکسٹرا مورا نور کار لگیا دا ہاگا مورا یا دے بانے کار وس لگیا یو کہوئے محکمے چکم بوٹی خراب سلی و مخشے دا عوام بار بار شکایات کو دا ولے مطلب بوٹی خراب سلی بوٹی ندی خراب سلی و چونکہ پا دا دیسمبر اپا جنوری چھ فراس لوجنا کی کار تاغیر سی و پانے واچوی و زمیندار ہوئی چھ دا ولے نور ایچ مسئلہ نسا فیلے اور مکمل لے ایچ مسئلہ نسا عوام خدا وائی چھ عوام خلے ندا وینا دا چھ دا تا مطلب اوبو نظام اوبو پراپر دالتا ٹینکر چلی ری و دی چھ لاری جوڑی دی او په موکه باندې ټینکر زتا ستشکار وای سو ار موږ دلته پراپر ټینکر لګیا دي موکه باندې واټرینګ کوي مطلب تاسو موږ ته د مکملوري چې وبو چې کمینه دراغلي او زمیندار دا محسوس کوي چې دا وجه ده یو بزبل ته کوي زمیندار دا وای چې موږ سره دې وعده کړي و چې 5000 لکه مطلب پنجو کالو چې موږ تاسو ته دا بوټی ستورو خو چونکه هغه بوټی پنجو کالو چې نسل ستر اوس دوه هم موږ ته همزه کې خراب کې تیغه والا سره چې دا وایي چې دو موږ چې کوم کار کړی دی هغه تقریبا شپږم میاسته چې دلته موږ کار کړی دی پیل نه واخله 6 مینه کیږي 5 سال خو به 2025 دی پوره کیږي نو زمیندار دلر دې ته سوچو کی چې ما سره اگریمنت اوس یې کړی دی 6 مینه کیږي او دې معنی دې 5 سال مطالبه کوي چې 5 سال پوره سل شاته تاسو دا ور چور تا وایو چې مطلب کوم بوټی تاسو وکړل تاسو دینه مطمئنه چې دا صبح و تا ور سو یا د امزه به خراب پسی چې کچې تاسو وګورئ یو طرف ته چې وګورئ ډیر مالی نقصان دا او مطلب دو جایدان هاندا غنم او چنو ټیم دا ایغه ولې سره چې وته وګره دو ته جدا وایو چې 5 سال 4 سال دې اگریمنت دې دې پروجیکټ هغه دې ټیم دا 4 سال چې به دو زمیندارانو ته 100% حوال گیر رپورٹ نہ خبر کو چرا غلا ہے سیدا کم کار شوری سلا دا چور جمع مخ چی ویڈیو جڑا وا دی پا ولے سر ما سر دا ہاں دی مز کے مزوران وینو چ کم لاسی بوٹی دی دو سر ز خبر کم چ داتا سو چور ٹیم دی سیدا تا سو چار کو شوری کلاس السلام علیکم وعلیکم السلام شاور ور سیدا کم تا سو بوٹی کرو دا چور ٹیم کی سیدا سو راغلی یونن تا بوٹی مشوری کڑی دی یار دا مورا سبب ور نہ ہوتا وقت وقت چالو سلی یو دا اچھا مخت بوٹی خراب چلی ہو دا اس نو خراب ہو مخت وہ انتظام نہ ہو ایڈیوس ایڈیوس یا ویلا چھ وہ انتظام نہ ہو اس مو اس بیا وہ انتظام ورتا جوڑ کو اس بوٹو لگا یو انور خراب چلی ہو دا نور نوی کرو اچھا اچھا مطلب وہ شوری دی کار شوری دی او صبح شوری سلی دیا گل تا ٹین کئی لگیا دا گا او سلی ری پوبو پچھے ورا روی اپ بوٹو او سورا چھے بوٹو تا سوچ خیال دا بوٹی بستر سی انشاءاللہ دا بستری ری خام خا بستری ری خبر سی افسران کا پتہ نہیں ہوا.
چې کله موږ ویډیو جوړ کړه بیا باندې ډایرکټ ایس ڈی ایف او سے اپ چچور دی حکم بال افسران دی لکه ڈسٹرکٹ او سے ٹرین دی بیا باوجود ایکشن کو واسطا ڈی ایف او سے په نام باندې دغه باندې کیس کار شو نن دو 50 60 هزار ویډیو کړل او ماشه دا تاسو ګورئ چې څنګه دی لګی دی وو ان ګول نظام هاستا دا ورته او بار بار موږ دا کیږي چې چې بار بار دا چې دوه درې چلور پنځه ټینکی وو تراجی د او بوټه تا او بو مطلب نظام هو صحیح سو او ماشه زه دوه افسرانو دوه مشرانو او دوه کشرانو زه ډیره شکریا ادا کوم چې مطلب دو عام څه کومان دي ویډیو کړل او زه دې اخستې مطلب دا میرا بادا افسران